زما پلار شپانه سړی دی، زه شپانه سړی یم. زما پلار ومرګز دا بادشاه پیژننه. زه نن فخر کوم شپانه سړی یم، لرګی مې راخستی دی، بادشاه شوه کوم. دا څونه لوه خبره ده؟ بادشاه ته وایم چې شوه زه ته د دا ځای وړ نه یې. نن زما په زلمامت په زکوه دی، د بلوچستانه څه راغلی یم، په بلوچستان کې د کلا عبدالله خانه څه راغلی یم. اسلام آباد خو شی نه دی لرې، د شپې د ورځې رالو دلته ولاړ یو، دغسې نه یې تللي شاخوا، خو دغه روډ یې نو خو نور نه یې تللي. داسې کوم خبر رال شو، بیا به چې باچي وګټو، عمران خان لرې کړو، بیا به نو موږ دا اسلام آباد زموږ خپل شي، بیا به کې ګورو. مشر عمر ته ادر وکړي چې راځي اسلام آباد ته. زموږ په وطن کې جمهوریت نشته، زموږ په وطن کې انصاف نشته، بیا به موږ هغه وخت لوټونه کوو چې زموږ په وخت کې په وطن کې انصاف راغلی. نن د موږ سره سرکار بې انصافي کوي، موږ یې بې روزګاره کړو، پر موږ ګرانۍ دي، موږ یې تباه و برباد کړو.